نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن قل من يكلأكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون صدق الله العظيم سورة الأنبياء واللسم پارات وسلو اختم نمبر آیت ممکر رکوع کی اللہ رب العالمین دا وحدانیت دلائل بیان شو اس پدی رکوع کی اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مشرکان و سراپ عقیداد توحید دا مناظر طریقہ خیر اللہ رب العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی کہ دے مشرکان و کافران تا ہوایا کہ دشبے او دا ارزی ستاسو دا اللہ جل شانہو دا عذاب ناسوک حفاظت کون کشتا کہ اللہ رب العالمین پتاسو کافرانو باندھ عذاب راولی دشبی یاد ارزی نتاسو بتسوک خلاص کی دا مشرکان بلا جواب شی یا دوی تو آیا چی دا دے ہر سبا وجود تاسو بیا ہم انکار کوئی اعراض کوئی آیا دا دے مشرکان دا پارا سو خدایان شتا چی زمان دا عذاب ندی بچ کی کدوی کم خدایان دا زان دا پارا جوڑ کری دی دا دوی دا سے خدایان دی چی دا خپل زانم خدمت نشی کولی دا دوی دا سے خدایان دی چی دمر عاجز دی چی دا خپل زان امدادم نشی کولی دا دوی دا سے خدایان دی چی دا دی خدایان سرا حس قسم مرگی تیاسو ہم نشی کولی او دا مشرکان چی دا شرک کئی ند اللہ پاک دا طرف نبا دا دوی سر ہم امداد نشی کولی یا دا دے کافرانو مشرکانو دا مکی سبب دا گمراہ او دا غفلت ذکر کی گی چی دی زکاة اللہ پاک دا وحدانیت او دا عقیدی دا توحید نا انکار او اعراض کئی چی منگ دی تا دا دنیا مالنا او دا دنیا زندگی ورکڑی لیکن دا دمبر بے وقفان دی آیا نگوری دوی دی زمکتا چی دا منگرا کمو دا دوی کافرانو نظام کمو دا مسلمانانو پا قبضہ او قدرت کی دا زمک منگرا ولو دی پا قبل باندے نگوری چی دی غالب کی دن کی دی کم مغلوب کی دن کی دی دا حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ دور خلافت کی دا مسلمانان حکومت 22.5 لاکھ مربع میل ترسے دلو او دا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ پا دور کی دا مسلمانان حکومت دشپیت لاکھا مربع میل نہم اوڑے دلو آیا دا مشرکان دے خپل شکستا او مغلوبیت نگوری چھ منگ ہر زے کی دی مغلوبہ کو مسلمانانو تا منگل بورکو دا دی باوجودم دی عبرت و نصیحت نحاصلی چھ ایمان روڑی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ملگرتیا اختیار کی یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ذمہ داری دی مشرکان دا مکی تا بیانی نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی بھی تو اوایا
چې تاسو يروم د الله رب العالمین د طرفنا په پیغام باندې چې ما ته الله پاک وحی کوي او دا کافران چې د کوم خدایانو عبادت کوي دا کافران د دوی دا خدایان دا دواړه ناپوه دي او دا کافران پشان د کڼو دي کله چې دوی आवाज کولی شي نو دوی هغه نه قبل ایمان نه وروړي او بیا کله په دې مشرکانو باندې دنیا کې عذاب راشي نو په دغه وخت کې به دوی بیا چغې وهي چې یاره موږ نه غلطي شوې ده موږ شرک او کفر کړی دی موږ ناپوهي کړې ده او خپل ځان ته نقصان رسول دي لیکن دا په هغه وخت کې چې په دې باندې بیا عذاب راشي بیا د قیامت پر ورځ الله رب العالمین د اعمالو د تللو د وزن تل قائمي د هغې تذکره کوي چې د قیامت پر ورځ به موږ د انصاف او د عدل میزان او تل قائمه په دې تل کې به څه تللی شي په دې تل کې به د مسلمانانو اعمال تللی شي د کافرانو اعمال به تللی شي نو کفر که هر څومره ډیری د دې وزن به کم وي او اسلام هر څومره چا سره د نیکۍ عمل لګم وي الله پاک به د دې وزن ډیر کړي لکه حدیث مبارک کې راځي که د تلې په یو چاپړي کې ټوله دنیا واچي او بل طرف ته کلمات د توحید واچي الله پاک به دې کلمې د توحید له وزن ورکړي او د دې ټول دنیا وزن به الله پاک کم نو د اعمال به تللی شي بیا مسله دا د اعمال تللی شي دا خو اعراض دي په خپل وجود نه لري دا خو قایم بالغیر دي نن سبا د دنیا سینس دا ثابت کړه چې اعراض هم تللی کی لکه مثال تبدا د طب پیمانه شته چې انسان څومره ټمپریچر دی د انسان بلډ پریشر دی د دې پیمانه شته چې دا څومره دی د انسان د زړه رفتار دی د دې پیمانه شته چې دا څومره دی د انسان نه علاوه د هوا رفتار دی پیمانه شته دا معلومیږي چې څومره تیز روانه ده د دې نه علاوه زلزله راشي نو د زلزلې اندازه کېږي چې دا څومره وه گیس دی هوا دا ټول تللی کېږي معلومه دا شوه چې اعراض هم تللی کېږي حالانکه دا ټول اعراض دي قایم بالغیر دي لیکن وزن او پیمانه کېږي او بل الله جل شانه نظام دی الله پاک فرمای وزن بزد اعمال کو د سړی د دا اعتراض نه کوي چې دا خو عرض دي څنګه بدل الله پاک یې تلی هغه پی انسان د دې تللنا قاصر او عاجز او بیا الله جل شانه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رسالت د دلیل په تور د موسی علیہ السلام او د هارون علیہ السلام تذکرہ مختصرا کوي او بیا د نیکانو خلقو نتیجه الله پاک ذکر کوي د قران کریم صداقت هم ذکر کوي نو فرمایي قل تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام من یکلؤکم باللیل سوک ستاسو حفاظت کوي پشپکی والنهار او پورس کی من الرحمن در رحمان ذاتنا یعنی کہ رحمان ذات پا تاسو باندے تکلیف راولی نو تاسو بسوکو ساتی بل هم عن ذکر ربهم معرضون بلکہ دوی دی دا ذکر دا خپل ربنا اعراض کونکی ام لهم آلیات تمنعهم من دوننا اید دوی دا پارشت دا خدایان چی دوی بچ کی زمان دا عذابنا لا يستطيعون نصر انفسهم دوی دا خدایان طاقت نلری چی دا خپل زانون امدادو کی ولا هم منا يصحبون او نباد دوی سرزمون طرف نمر گرتیا کولی شی چی دوی امدادو شی بل متانا هؤلاء و آباهم بلکہ من پیدا ورکڑی دا دوی تو دوی پلارانو تا حتی طال علیہم العمر تردے پورج اگچو پدی باندی دا دوی عمرنا دا دنیا نعمتن پیدے دیر وخواغشتا افلا يرون آیا بین گوری اننا نأتی الارض ننقصها من اطرافها
یقینا من را تکوز مکتا منگ کمودی لردا طرافنا یعنی دا مسلمانان غلب پیرا ولود بی غلب ختمو افهم الغالب آیدی غالب کی دن کی دی قل تو فرمائے انما انذرکم بالوحی یقینا زیارون تازق وحی سرا ولا يسمع الصم الدعاء او نأوری کانو استا دعا او استا آواز او دعوت اذا ما ينذرون کل چبی یرورشی نو پدیزی کی دا کافر تشبیه دا کن سرور کڑی دا پدی حیثیت سرچ دا کافر دا سی پیدا ناقلی دا دن دا دعوتنا لکا سنگ چی کن پیدا ناقلی نو کافر پشان دا کن دی پا پیدا نا احستلو کی وَلَئِن مَّسَّتْهُمْ نَفْحَةٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ او کچری ورسیگی دی تو کی دا عذاب دا ربستانا لَيَقُولُنَّ خَامَخَا بوئی دا کافران یا ویلنا انا کننا ظالمین ایا لاکت دی زمان دا فارقنا من ظالمان مشرکانو وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ او من بکیگ دو تلا دا انصاف دا پارد اعمال دا تللو لیوم القیامت پورز دا قیامت فلا تظلم نفس شیئا ظلم بنشکولی پیو نفس باند ایسید وین کان مثقال حبت من خردل اگر کوي او کچروي دا عمل پاندازي د یوي زری د اوري جرشم اتینا بیا من بدارو وکفا بنا حاسبین او من کافیو حساب کونکی ولقد آتینا موسى وهارون الفرقان او بتاقی سر من ورگڑو موسیٰ علیہ السلام و هارون علیہ السلام تا کتاب چه فرق کونکیو پما بین حق او دا باطل کے چه تورات وضیاء او نور او معجزی وذکرا للمتقین او نصیحت دا متقیان دا پارا الذین یخشون ربهم بالغیب متقیانا کسان دی چی دی یریگی دا خپل ربنا بالغیب پغیب باندی هم من الساعت مشفقون و دوی دا قیامت نیریدن کی وهذا ذکر مبارک او دا قرآن کریم نصیحت تی برکتی انزلنا من نازلو دی لرا اب انتم لہو منکرون آیتا سے مشرکان دا مکی دی قرآن کریم لرا بد گنے واخر آواز